ایتی سیب را گئی اغای مونگ سر یو رکم لا همدردی اظهارو که مونگی دوکا کرو مونگی اغزای نوچت کرو مونگ تیول چه پا مرچ که تیر مرچ که وی دا فیڈر و لگیگی کومی خلطی مونگ مونگ پا خوشالیو چی دی خودوی زیادیت کئی پا خپل منز کی یو بل حق وحی و خپل زان تا سهولت پی دوائی دی مونگ بسم اللہ الرحمن الرحیم دا چی کم احتجاج دی ای بجلی بارا که دا مشران مونگ سر ٹول را غن دی او پرامن طریقے سره احتجاج کئ چې څومره دی بجلی بارا کې دوله ډیر سخت تکلیف ته ډیر وخت نه دلته تقریبا د څلور پنځه ورځې مونږ وینو چې ناستی باران هم پې وریږي او د ګاډیم په سیوره چې د علاقې نمایندګان هم په سیور چې افسران هم په خو دو غږ دو آواز سپورې چا ونه اورېدو ځکه چې بجلی چې څومره بجلی سره تړلې زموږ ضرورتونه هغه مثال مین خدای چې او دس سړی پی کوي سړی وباسي کپڑے پی وینځي نو ډېر ضرورتونه یې چې ټیکاله روټۍ ټول د بجلی سره تړلې مونږ بیا هم شینه چې کم دي تاسو خپله تاسو ته پته چې بجلی سره څومره ضرورتونه دي ټول هغو نه مونږ محرومه یو نو مونږ سره دا مشران ولاړ دي د هغو نه مونږ خبرې سوالونه کوو چې یاره څومره تکلیفونه یو دا څومره ټایم نه یو او څومره ټایم پورې کوو څه وخت و السلام علیکم وعلیکم السلام رمانه ما ګل احمد دا مونږ دغه یوه هفته وشوه چې دلته کیمپ لګولی د مونږ د یوې میاشتې نه په غواړي ځای باندې مکمل بجلی بند ده د وبډې والا بند کړي او نه پوهېږو ذاتي مسله یې ته کیسه وي خو د یوې میاشتې نه مونږ بجلی بند ده تیر ځل یو کال مخکې مونږ کیمپ لګولی وو ایسی سیب راغی هغه مونږ سره یو رقم له همدردي اظهار وکړو مونږ یې دوکه کړو مونږ یې اغزای نه اوچت کړو مونږ ته یې وویل چې په مارچ کې تیر مارچ کې وي د فیډر ولګېږي مونږ ته فیډر وابډېله وې پیسې راغلي وي مونږ ته فیډر ونه لګې وو وابډه مکمل انوال دا غبن کوي اوس چې مثال که په جمرود کې څلور فیډره چلی نو یو فیډر لازم صرف ځان له د ورکر دی پاره چې هغه آمدن ټول دی وابډه دی ورکر دی بل دلته دی مونږ په علاقه کې چې کوم دی وابډه ورکر دی دا د قومي خلطی مونږ مونږ په خوشحالیو چې دی خو دوی زیاتیت کوي په خپل منځ کې یو بل حق وهي او خپل ځان ته سهولت پی دوی د مونږ د اعلی چارواکو نه یو سوال دی او دا سوال داسې دی چې دا په انسانیت دی د دوی بچی دی دوی د خپلو بچو له توجه مخ واړئ چې دوی بچو ته یو ذره بر تکلیف وي هغه دوی برداشت کولی شي مونږ د اوسه پورې پر امن ناست یو د مونږ بچی هغه ګرمې اوبه خو څه کې چې سهار سکول لتي نو د هغوی د انتظامات د هغو ناشته هغوی سټډي د شپې په وخت کې د بجلی نه په وجه باندې داسې مشکلتونه مونږ ځنه نه د یو یو کیلومیټر پورې د نر نه اوبه راوړي په سار باندې آخر دوی انسانان دي مسلمانان دي د خدای نه د خوف کی او د بجلی د غړې د تسم کی بل د مونږ مقصدی خبره ده چې مونږ فیډر دی مونږ پرونه هم دا خبره کړې وو مونږ خپله نقشه تیسي جوړه کړې وه په هغه نقشه باندې مونږ خپل فیډر غواړو مونږ ترې تیر ځل هم وعدې کړې او وعده خلافي وشوه دا ځل دوباره دوی راته وي چې مونږ به تاسو سره په رایټنګ کې ولیکو تاسو کیم پوچت کوو مونږ به تاسو له فیډر وکړو مونږ کیم نه اوچتو بالکل یې نه اوچتو تر هغه پورې چې کومه نقشه پورې نقشه مونږ ته اچولې وو د ملال مسجد پورې د مونږ خپل فیډر منظور نشي او بلکې کار پې سټارټ نشي دا د مونږ اخیری اقدام وي شکر اغلی نه کم نمائندگان داسې وعدې سره وکړې خو وعدو باندې تاسو مثال نه یو مطمئن مخکې مې سره کړې وې اوس بیا له داسې مشران راغلي داسې هغه چې یاره ذمواري واخلي چې مونږ یې ته سمه کړو که نه راغلي فی الحال اوسه پورې الحاج شاجي ګل صاحب راغلی وو هغه دلته نه هېڅ سره ټلیفون وکړو هغه ته هېڅ ته وویل چې دا خو ډېره د افسوس خبره ده چې په جی ٹی روډ باندې خلک کیمپونه لګوي او تاسو مثال کا دا رقم د بجلی زیاتې شروع کړی نو هغه په موقع باندې بیا نن ای سی راغی ایڈیشنل ای سی چې کوم دی هغه راغی هغه وویل چې وبډې له ګریډ له راشو هلته چې ګریډ له لاړو وبډې والا موجود نه شول ای سی راته وویل چې مونږ سره دفتر له لاړ شو مول جی مونږ کیمپ لګولی په کیمپ کې موجوده کیږو مونږ ټولې خبرې په کیمپ کې کیږي د کلي والا واضح الفاظونو باندې به داسې دو ټوک مونږ له دغه مشرانه یا چارج راکړی دی چې فیډر او دویم شپې ګنټې چې کوم د مونږ قانوني سفران هغوی ته بل جمع کوي د ټول قوم په دا کې د مونږ د اکسین چې کوم دی دا ډېر زیات انوال دی یار د مونږ په ټول قوم باندې داسې ویته وایي چې په چوبیس ګنټې کې ټول قوم ته یعنی درې فیډره بجلی نه چلیږي د بدقسمتۍ نه دا چیرته ځي دا مخامخ کرش پلانټ دی د بجلی کورونه ځکه دا بجلی خو مونږ ته ډېر وخت نه وي
اوس پورې نمنګ بیلور کړه نمنګ سره داسې زیاتات چا کړه او دا مثال مصاله پکې راغله مخکې دغه شیو کدا فعل حل داسې تاسو سره وشه مونږ سره دی 1990 نه کېل شروع په 1990 کې مونږ نه جمپر کټ شروع شو 24 غنټې بجلی وکټه دا هغه بیا مونږ ته ول چې داسې مونږ نه منو هغه نه مونږ د احتجاج شروع کا دومره هاته پورې راغلو چې په 2004 کې مونږ بیا دا ټولې کمبې وغورځولې بیا مونږ حکومت ته 2.5 لک روپۍ جرم کړو 18 کسان یې مونږ بلا جواز جیل ته ننباسل چې هغه ته مونږ احتجاجن گرفتاری ورکړه پکې دې مونږ اوس هم آف د ریکارډ ته خبره چې مونږ احتجاجن گرفتاری ورکړه بیا مونږ په وخت ڈیوٹی نه را پرېښودو مونږ نه یې بېله بېله ګرنټي غوښته مونږ ورسره احتجاج وکړه چې مونږ یو سپینګیری ذمواري کوي مونږ ټول په یو ذمواري کې وځو هغه کیسه خو هم په هغه وخت کې په دا لیول کې ورسره وکړه دا خو د نن پرون خبره نه ده بل دوی غواړي اکسین دوی چې بل مونږ دوی چې مونږ د ورسک ریالټي چیرته ځي د مونږ د تورخم آمدن چیرته ځي دغه د مونږ دومره ګوره مونږ خو چې ورسک ورکړی 1965 معاهده شوې ده هغه وګوري په خبر هاوس کې هغه معاهده پرته ده په دې باندې په صوبایي سملې کې وین خبره شوې وي په وین شي نو اوس مونږ ته یو وړیکی کس راپورته کېږي چې بل ومنو بل خو مونږ نشو منلی بل د ټول فاټه مسله ده دا د مونږ ځان له مسله نه ده مونږ د سفران کمیټي چې کومه شپې ګنټې بجلی ده په 24 ګنټې کې ټول قوم ته الاؤډ ده په هغه کې دوی بچت کوي او هغه یونټ بچ کوي او هغه افسران ځان نه تکړه سران ټیسکو ته ځان نه تکړه جوړوي او هغوی په مثال کا ترقی کېږي دا تاسو څومره ټیم پورې دا احتجاج چې کم دا تاسو لګولی دلته دا ټینډ مثال ناستو دا غونډه کمه پورې وي اخري چې کم هغې تاسو حد کم ځای پورې ورسو د دې خو ټیم نه معلوم جی د دې خو مقصدی ټیم دغه دی چې کومه نقشه مونږ ورکړي وو د ستون یو کم دی فیډر مطالبان کړي وو دا بلال مسجد ته چې ورسېږي ان شاء الله تعالی کې به مونږ په خپل وجود کړو ډېره مننه ټیم را کولو نظرونو دا تاسو کتو دوی چې را تا پورې مونږ دا پرامن احتجاج وی لګیلې وی چې را مونږ ته دا مسله نه حل شوی او چې کله مسله حل شي مونږ ان شاء الله د غزنه څو مونږ سره چې کوم واده و شي کوم لیکل و شي پاغه واده مونږ بیا د غزنه چاته کوجی اسلام علیکم وعلیکم السلام دما نوما یونس خان دی مونږ د غړیز تورخیل قبیله سره تعلق ساتو دا نن احتجاجي کیم چې تاسو وینو دا د دې په باره کې دی چې تقریبا لس 15 ورځې وشوې چې د غړز تورخیلو بجلی چې کم دی دا بیخي شته نه د مونږ نه لره هم کټیږي بره هم کټیږي او دا ټول قوم ته چې کم دی ښه چلیږي د مونږ سیمپل یو دوه موقف دي چې هغه څه په دلایلو باندې دي پهله موقف دغه دی چې کم شپې ګنټې بجلی ده دا چې کم د فاټه ټولو سره شپې ګنټې دا وعده شوی وو چې شپې ګنټې بجلی وو چې کم دی مونږ هر علاقې له ورکو نو مونږ د حکومت نه دا اپیل کوو چې سلا زه د سټیټ د ریاست بچی نه یم سلا زه د پاکستان سیټیزن نه یم زه د فاټې اوسیدونکي نه یم چې ټولو علاقو ته شپې ګنټې بجلی بلیږي او مونږ ته د شپې ګنټې بجلی نه بلیږي یو موقف هم دا دی بل موقف هم دا دی چې مونږ بنیادی حل غواړو چې د مونږ د علاقې د بنیادی مسله په بنیادی توګه حل شي چې هغه د مونږ فیډر دی چې دا بر چې کوم د جمرود ګر سټیشن دی دا د قوم کوکوخیل د هر علاقې چې کوم دی فیډر پکې شته صرف د غاړیز د تورخیلو فیډر پکې نشته سلا زه د کوکوخیل بچی نه یم زه چې کوم دی دغه قربانۍ دا هغه مونږ نه ویر کړي نو زه دا مطالبه کوم چې څنګه د نورو علاقو د کوکوخیل ټول علاقو ته فیډر شته دا رقم د غواړیز د تورخیلو خوم چې کم دی دا فیډر زر ته زره بحال شي ځکه چې دا تقریبا 15 ورځې وشوې چې د مونږ په کورونو کې چې کم دی بجلی نشته دی په جمعتونو کې چې کم دی د اوداسه دپاره اوبه نشته په کورونو کې د څښاک دپاره اوبه نشته د مونږ چې کم ماشومان دي مختلف بیمارو شکار شول چې په هغه کې د ټولو نه غټه بیماري نمونیا ده بیا پسې چې کم دی میزلز چې کم دا شرای دی دغو په لپیټ کې راغستی د مونږ بوډاګانو ته تکلیف دی څله مونږ د ریاست حصه نه یو څله مونږ چې کم دی دغه مونږ دا پر ریاست کې حق نشته بل چې کم دو دا د بیل خبره کوي نو بیل خو چې کم د سفران نه راځي وته وفاقي حکومت د مو د فاټې څومره هم چې کم زم ازلای دي دغه بیل ادا کوي نو د حکومت ته د مونږ د اعلی چارواکو دا اپیل دی چې نور د مونږ چې د نن نو سیو پرامن احتجاج کوو خو خدا نه خواسته کچی ته دغه مطالبه د مونږ پوره نشوي نو دا احتجاج مونږ چې کم دی دا شر اغل شر له هم بوتلی شو خو مونږ د سټیټ چې کم د یو پرامن خلک یو نو دغه وجه نه
مطالبه کو بل کچیتا وسه پوره چې کم دا مطالبه د مونږ حل نشوي نو د مونږ سیمپل موقف ته چې پاینده په مستقبل کې مونږ د پولیو ته هم هیڅ ضرورت نشته چې د ما بچی د نیمونیا د لاس مړی د پولیو د لاس مړی د ما امام مخه چې کم د قوم د هغه د نیمونیا د هغه د لاس مړی د کورونا د ویکسین د لاس مړی دا بل خبره دا چې د څومره هم د وابډا چې یو څو اهلکار دي چې هغه موږ سره پزاتیاتو باندې راغلي چې پاغه کې چې کم د اکسین هم شامل دی پاغه کې چې کم د اس ډیو هم شامل دی د موږ سره پزاتیاتو باندې راغلي لره هم چې موږ نشپې ګنټي بجلی بالیږي بره هم بالیږي صرف چې کم د یو د غوړیز عوام دي چې دا پتیاره باندې دوه ته مختلف چې کم د دا موږ بنیادی سہولت ته دغه موږ محرومه کړیو نو موږ چې کم د ټولو ته خپ پوره من هغه باندې انداز باندې دا مطالبه کو چې دا شی د زر ته زره به حل شي که چېرته دا به حل نه شو نو دا څومره چې کم دی د غوړیز عوام دي دا هو چې کم دی په شدید احتجاج باندې مجبوره شي و دغه مجبورۍ له ما ورکوي زر ته زره دا مطالبه حل شي ډېره مننه علام خوشحال کا انشاءالله موږ د مشرانو تاسو آواز واوري او چې څومره تاسو کمې مطالبې چې ګنټې بجلی دا انشاءالله به حل شي چې کم مشران دی هغه ټول نه تاسو دا ګیلا دا شی ګیلاو چې یاره موږ ته چې کم مشکل دی بجلی هغه کې موږ ماشومان دی هغه تعلیم نه محرومه شولې موږ جمعتونه موږ بوډاګان جمعتو ته نشي تلای موږ او داس پې نه شو کوی نو ډېر داسې مسایل دي اوبو سره تړلي نو دو پر امن طریقې سره دا احتجاج کړی دوی چې تا پورې موږ نه ختمو چې کله موږ د مطالبه تاسو سر ته نه یي رسولې الله هم خوشحاله آباد لره الله هم په خپل مقصد کې کامیاب کا دغسې انشاءالله چې مسالې راسي موږ مشران شته تکړه مشران دي موږ ایم پی اے شاه جی ګل چې کوم تاریخ اصلاحات دی موږ مشر دی سربراه موږ دا انشاءالله موږ ختموي ایم پی اے بلاول صاحب دی دا یې ختموي انشاءالله او څنګ په څنګ موږ سره ټول همداري ولاړم دي نورو داسې حالاتو کې چې موږ باندې سختي دو موږ سره ولاړ دي موږ سره مرسته کوي منډه کوي تعاون کوي موږ دې نه ډېر امیدونه یي انشاءالله چې دوی سر ته رسوي ډېره مننه چارځو کې خپلو دعاګانو کې میت ساتئ مالا زما کې مرمین جنګین هر لره کې اجازت وسلام.